بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګتونکو افتا بلی تورنګ زایما په مردان روډو کولاډیر کې موږ موجود وو ناګهانی را سره د شهزاد الدین سره چې د استادان او استاد دی او د عوامي نېشنل پارټي د پی کې 65 نامزد امیدوار دی او بي سره تیمور خان خټکم دی چې د عوامي نېشنل پارټي ګوند او د تحصیل چارته دی صدر هم دی بي سره موږ ناګهانی ملاقات شو دوی کمپین کوي دی بازار کې نو د شهزاد الدین صاحب دی او د تیمور صاحب دی موږ ډیره زیاته مننه کوو چې موږ له ټیم راګه دوی هو سره ټیم هم نشه شهزاد الدین صاحب انتخابي مهم د عوامي نېشنل پارټي څنګه روان دی بسم الله الرحمن الرحیم آفتاب رو ډیره مننه چې په داسې حالاتو کې زمونږ ګیر کړو داسې ده چې انتخابي مهم الحمدلله ډیر زبردست طریقې سره روان دی د عوامي نېشنل پارټي هر کارکن د عوامي نېشنل پارټي ټول تنظیمونه د عوامي نېشنل پارټي مشران دا په میدان کې دي او ورسره چې زمونږ کم مین یو بل طاقت دی هغه زما شاګردان دغه شاګردانو فیملیز دغه استادان او ایجوکیټډ طبقه ټول په دې پوه دي چې دا سیاست د شرافت نوم دی سیاست د خدمت نوم دی سیاست د تعلیم د صحت او د دې نوم دی نو استادان شاگردان د پټي ورکران خدای خدمتگار دا ټول په میدان کې دي او که زه تا ته ووایم نو دومره زیات پریشانی هغه علم دی چې په یو ټایم باندې درې درې او څلور څلور زموږ غونډې دي نو هغې ته موږ ته رسېدل ګران دي بعضې خلکو ته وایي موږ له پروګرامونو کې او زموږ سره د پروګرام دپاره ټایم نی نو الحمدلله د خلکو مینې ته چې ګورو د خلکو دې خلوص ته چې ګورو د بچاخانې دې لهر ته چې ګورو انشاءالله په پښتونخوا باندې او خصوصا په چارسده باندې بچا خانی را روانه ده انشاءالله پی کے 65 باندې په خوانی صوبای وزیر قانون الیکشن کوي مسره جمعیت العلماء اسلام هم یو سیاسي ګوند دی نو موږ وایو چې د عوامي نېشنل پارټي د جمعیت العلماء اسلام او پاکستان طریقې سره په میاس کې کاندیدار مقابله ده او شهزاد الدین صاحب غوندې یو شریف سړی تعلیم یافته سړی او دا موږ وایو چې د غونډې 400 دی دا څونه خلک د ماشومان دي د دوی شاګردان دي نو دې تاسو په کوم نظر باندې ګورئ داسې ده چې الیکشن د هر چا حق دی هر څوک په میدان کې وي او هر چاته خلک خپل څوک ورته قابلي ښکاري که نه نو زمونږ تاسو ته مې وایي چې په میدان زمونږ د پارټۍ کارکن زمونږ شاګردان زمونږ رشته دار زمونږ خاندانونه زمونږ قامونه دا ټول په میدان کې دي نو الیکشن کې قبل از وخت خبرې کول نی دا په 8 فروری باندې پته لګي چې 8 فروری باندې مې ان شاء الله د 400 د عوام د غیور عوام د پښتانه د به تعلیم لا د به صحت لا د به د صوبې امن لا او د خپل د پښتنو پټیل او ټورکی ان شاء الله دا زمونږ امید دی چې دا ځل به میدان د عوامي نشل پټي وي ان شاء الله د الیکشن میدان تر اغلی د سنگ مخصوصه شهزاد الدین نه ویني دي شهزاد الدین پلار په نیکه په دې پټه کې را روان دي او دلته ټول عمر که تیمور خان ولاړو نو امزه ولاړم دا کمپین او دا الیکشن دار سما کول که ایمل خان ولاړو که زمونږ قاسم خان ولاړو که زمونږ دغه نورو ملګرو الیکشن دلته موږ سره کړی وي نو دغه الیکشن الحمدلله موږ کړی دي نوې نیمه په سیاست پوهېږم د الیکشن په ګور پوهېږم په هر یو شیز باندې پوهېږم نو نوې شی راته نه دی دغه الیکشن پړومبي ځل کوم خو دا ټول الحمدلله د عوامي نېشنل پارټي ورکرې منه ټول عمر د الیکشن من کړی دی الیکشن ماته نوې شی نه دی بس هغې ته مې همدغه پیغام دی چې ووټ ورکې د تعلیم دپاره ووټ ورکې د شرافت دپاره ووټ ورکې د خدمت دپاره ووټ ورکې د پښتون د وسایلو باندې د اختیار اغشتو د پښتون د حق اغشتو دپاره او دا 400 او د پښتنو دا د کومه ورځ چې ده نو د دې ښه کولو دپاره ووټ لاټین لور کې.